Ha, bismillah ar-rahman ar-rahim. Assalamu alaikum. Gran kotun ko tas gore maro to khabar na uzain tas korba mira mat marwat. Anand ji raghla address mal khan shar ta. Dal ta masar yuda se kas nasta. Salman Khan, Salman Ayas Khan. Chidae motivational speaker hada da is a trainer kar kai mukhtalif department sara mukhtalif college jano che mukhtalif sara la charanga che mur plar sadi ta sabak shawi mukhtalif اغه باندې زاویو باندې خپل بچان پکې سلمان ایاس خان د مورشي چې داسې کردار ادا کوي اکه سټوډنټ سره یې اکه چیرې کمپنۍ سره یې اکه پراپرټي ډیلر سره یې نو اغه کوم کسانی کوم ورکرانی داسې ټرین کې چې دو مازغه دښې ته جوړ کې چې دو کوم خپل فیلډ اغه فیلډ چې داسې زبردست ورک بیا کوي راځو چې موږ تاسو سلمان ایاس خان سره ملاو کوم السلام علیکم سلمان ایاس خان وعلیکم السلام میر احمد صاحب ډیره مننه جی او مروتو خبرونو ډیر مننه تاسو د پلیټ فارم پرووایډ کو الله تعالی هم ډیر عزت من کا ډیر مننه سلمان بھائی اول خپل انټروډکشن وکړه تاسو کوم علاقې نه تعلق تا ابتدایي تعلیم چیرته تاسو حاصل کړه می سب زب بنیادی تعلق ساوت وزیرستان نه لرم سروې کوي تحصیل ده ونانو مې کله ده او یعنی بنیادی موږ ابتدا د تعلیم غیږی نه ده او خاوره مغه ده کنه هغې نه بعد نیکه مې چې کوم پروفیسر ریټایرډ وو نو لکی مروت ته ترانسفر سلی وو نو هلته بیا دا وایي چې مور چې مې اول نه د بچو تربیت او تعلیم ول ډېر زیات ته هغه پلار مې ډېر زیات مزدور ته کړې ده اول نه دوبۍ باندې سعودیا باندې او ملکونه غوښتي دي او ډرایوینګ او ډېره زیاته مزدور ته کړې ده داسې هغه ټایم راغلی وو چې یعنی جیلونو چې به هو لکه کور خرچه اکسیډنټ هلته اوسي بیا قانون ډېر سخت ده نو هغه د خپل پوره پوره کوشش ورته کړی ده چې موږ تعلیم او د تربیت په لحاظ سره او د کور اخراجات په لحاظ سره موږ ته ډېره قرباني کړې ده بهرحال بیا لکی مروه ته غینه بعد ډېره اسماعیل خان ته بیسیکلی محسود کاسټ سره ما تعلق ته تعلیم میں بھی اب بنیادی سکول کالج یونیورسٹی وغیرہ او تر ایم فل پر اب یا ڈیر اسماعیل خان سے سلام ہاں سلمان بھائی چکم تاسو دی ٹیم چ ورک کو کم کم پروجیکٹ سره کو او چرنگ سره لک موٹیویٹ کو دے کار پارا مج ما بقاعدہ سرٹیفیکیشن دا سکول اف لیڈرشپ پاکستان ٹول نو وٹ ادارہ دا چ کم ٹرینرارن پیدا کئی تجربہ خو مچ کم دا خو تقریبا 14 سال وسل چ ز پبلک سپیکنگ سره ما تعلق تا اغه دا چ سکول نا ز سٹارٹ یم دغه کار باندې او تقریبا یعنی لا تعداد ایونٹس اوسه پر سلی دی اڈینس سره یو کنیکشن جوړ سلی دا سټوډنټ سره ایډیا شیر سلی دی کار موږ ول نو یدای چې موږ کیپیسټی بلډینګ باندې کار کوو سیلف ډیولپمنٹ باندې کار کوو دغه کې په سیلز ټیم ټریننګ دا د ټیچرز ټریننګ دا د سټوډنټس ټریننګ دا نو چیرته چې انسان دا او انسان په خپل مقصد شي کامیابول غواړي هغه ته جذبه پکاري تربیت پکاري ټولز اینڈ ټیکنیکس پکاري موږ کار دغ منچ کې راځي ا کس چې یو کس وایي چې راځه دا کار نه سکه کولای دا کار بنوسی موږ کاری چې اخش جی ته راسو د موټیویټ کو د انسپایر کو او تر پر ورته اختو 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 چې دا وایي چې یار اوس کې دلای سي کار یعنی اصل موږ کار دغه نه ممکن نه ممکن طرف ته کوم سفر دا موږ ایز ا ټرینر کاری دا موږ منډیټي اگر چی بچے آڈینس سنگ بدلیجی یعنی سی ای اوز دی ڈائریکٹرز دی دو چی مش ٹریننگ کو اگر چی بے مش خالی انگیجمنٹ کو ایز اے فیسیلیٹیٹر کار کو بچے کوز چرنگ دا لیڈر کوز روانی دخ چی چی بے کلا ایمپلائی سر مجھ انٹریکشن ہی اگر بے ڈیفرنٹ موڈیولز ہی سیلز ٹیم دا فار ایگزامپل لگا تا سوز دا پراپرٹی ول ذکر کو دغه ول چی کوم سیلز ٹیم دا دغه کا مش ٹریننگ کو دغه باندې سیلنگ ٹیکنیکس مارکیٹنگ ٹیکنیکس باندې کو اس مش کار کو کنا نو موږ به کار دای چی ٹرینر باندې کوم انویسٹمنٹ ہوسی ٹریننگ باندې کوم انویسٹمنٹ ہوسی اگر نہ ډیر زیات آر او آی ریټرن آن انویسټمنټ چې کوم دا اونر ته ملاو سي کمپنی ته ملاو سي اگر ټیم چې کوم فار ایگزامپل د 20,000 روپۍ سیل کوي ټریننګ نمبر د کیپیسټی بیلډ سي اغه 1,20,000 ته ورسي یعنی زه یو مثال در کوم لګیم نو ادارې خو د خپل د کوم انسټیټیوټ ته هغه یو د حصہ ګڼلې چې موږ به ټریننګ خپل امپلویز ته خامخا ورکو منتھلی به ورکو ویکلی به ورکو کوارټرلی به ورکو نو موږ ایز ا ټرینر ادارو چې دغه کار کوو ایگزیکټلی اچھا سلمان بھائی تاسو خو مختلف شعبو مختلف ادارو ته جو لکه څنګه پراپرٹی یو جدا اداره ده ایجوکیشن والے جدا اداره ده ډاکټرز یو جدا هغه ده نو دا تاسو شپې سټڈی وته کوچ سبا تاسو کوم سپیک کو کوم خلکو سره موټیویشن کو دا څه طریقې کار تاسو سوال موږ کنټینټ چې کومي د طریقې کار دادا چې یعنی اول موږ اډینس سټڈی کو چې موږ اډینس شوک تا او ایگزیکټلی دوته کوم کار پکار ده یعنی ارتاگ مائک باندې ځغول یا ٹریننگ ورکول
دا دورا زیات مشکل کار نه ده خو یو ریزلت پیدا کول ترانسفورمیشن پیدا کول او خپل کانټینټ نه خپل ټریننګ نه یو نتیجه راباسل چې کوم دکنه دا ایز ا ټرینر مینډیټي او دا د تکریډیبلټی یو مارکیټ کې جوړی انډستری کې جوړی تاسو د کانټینټ خبره وکړه کتابونه مسلسل لیټسټ کوم لیټریچر دا لیټسټ کوم ریسرچ دا لیټسټ ریسرچ پیپر دی دا به مسلسل ګوره نوې تحقیق چک شروع دا موټیویشن باندې انسپیریشن باندې سیلف ډیولپمنټ باندې نفسیات ډیر زیات ضروری دا ورسره سپریچوال چې کوم سایډ دا هغه به ورته ګوره موږ به چې کومه خیته دا ساوت ایشیا دغه کې به موږ کوشش دا هم چې اسلامیک چې کوم لیټریچر دا هغه نه هم موږ ورته equipped to to from all the necessary paraphernalia se mujo har taraf na zan wata tayar satu o bi ha insan da galati ha ke ji is dakra ha ko observation der jat matter pe kai mush participant che kum mi laka mush da na ko chi yo der ghat ilm do tawar ko mush koshish dai che do che kum ilm hasil kade da do che kum dakra kade da aga mush khpal expertise sara milau ko agina karo baso yani yo kas awal na dakra kade da mush wata wai che yar us همدردی دا زبتا ته همدردی باندې چه سبق درکم او چې زتا سره چینو همدردی باندې گفتگو کوم ممکنه د زیو داس ماډیول تانه رو بس داس کارتا باندې وکم ای بتا چې نه لرنینګ خو زه از فسیلیټیټر کار کوم هغه شه دستا پرسنلټی حصہ جوړ کوم ګډ وای سلمان بھائی لکه مو کوم آل اور پاکستانی دا یو کانسپټ جوړ چې زوې د تکړای نو لای ډاکټر جوړ کله انجنیر جوړ کا تاسو کوم د غلار منتخب کړي وا دا مچرنګ سوچ را لای دا تاسو ډېر مهم ده یعنی زه دغه باندې ډېره زیاته خبره هم کوم ډېر انټرویو چې مې دغه شي باندې خبره کړې ده چې کیریئر پلاننګ کیریئر کاونسلنګ چې کوم ډېر زیات ضروری ده بچانو لپاره او بچانو نه زیات پیرنټس لپاره ضروری ده دوی چې چورا هم سکوپ وړوکي دوی چې چورا نیرو لینز باندې شیانو ته ګوري دوی به هغې په بنیاد باندې ججمنټس کوي هغې په بنیاد باندې به دوی سوچ کوي چې یعنی دغه کامیابی معیار ده او حقیقت دا ده چې الله تعالی هر انسان کې یو خپل پوتنشل پیدا کړی ده وخت لګي منټورز لګي استادان لګي کتابونه لګي تحقیق لګي تجربه لګي سفر لګي هغه نه بعد نتیجه ته باندې راوځي چې یار زه الله تعالی اگزیکټلی کوم شي ته پیدا کړی ما ته لکه ډېر وړوکی عمر نه سټیج سپیکینګ پبلک کنکشن پرزنټیشنز د ښیانو نه بول زه ډېر زیات ډارېدم زه دوه کسانو مخ چې ما خبره نه سوال ډېر کم خلک دا کوي او یعنی ډېر زیات خوف چې به همیشه به زه سیلف کانفیډنس ما شټرډ وو وړوکوالی نه ما چې داسې ټراما زو لیدلې نفسي یاتی داسې مراحل باندې تیر سلم چې ډېر زیات مې کانفیډنس سیلف افیکیسي چې موجود وي خپل ابیلیټیز باندې مې بلیو نو همیشه به یاره یاره چې ډار ډار چې بون چې یاره دا کار زه کولای سم کنه سم کولای خلک بچوي کدا سم ویل به خلک چوي کدا مې وکړ به خلک چوي کدا مې واغوستل به خلک چوي یعنی همیشه به زه خوف خوف چې به یو ټیم داسې رالی چې هغه خوف ما چې کوم ده کنه وګټلی یا خوف باندې زه حاویسلم هغې نه بس بیا ما دا کوشش وکړه چې یاره د ما باندې ډېر کسان نور به وي ډېر سټوډنټان نور به وي چې دغې خوف چې مبتلا دي ولې نه دو مدد وکړم بیا ما خپل سینټر و ټریننګ سینټر هغې چې د زراو په حساب باندې سټوډنټس ما ټرین کړل او ما خپل ویبسایټ باندې که تاسو وګورئ ډفرنټ ماډیولز دي چې کوم سیلف ډیولپمنټ په لحاظ سره زه ټیچ کوم هغې چې دا هده چې لکه ما چې کومه زده کړه کړې ده دغسې زده کړه زه نورو ته ورکوم اوس خو چې ما د کوم کار نو یه تا خو دا ده چې یعنی زه خو ادارو چې ٹریننگ ورکوم یعنی پرسنل اکیڈمی یا ٹریننگ سینٹر فی الحال وقتی طور باندې زه نشم افورڈ کولای پدای چې ٹائم مینجمنٹ ډیر مشکل سی اچھا سلمان بھائی دا دور ٹائم تاسو خپل ایونٹس کړی دی او مختلف وچ پارٹیسیپیشن کړا دا تاسو چیر دا سه ریزلٹ چې تاسو خپل سیٹیسفائیڈ سلی په چې واقعي ما دلت دا هغه وکړل دا خلک ما موټیویټ کړ دي چې دور چینجز را چیر دا سه غټ یو ما ته کارو شو میر صاحب ریسنٹلی ما جن سیشنز داسې جانو چې اوسل کنه چې هغه ڈرگ ریبلیٹیشن سینٹر وو هغه چې ډېر دردناک سٹوری وي وړوکی آٹھ سال نه واخلا نو سال دس سال نه واخلا تر بوډاګانو پر هغه سینٹر چې به وو د ژوند نه ډېر سپک خلکو ډېر سپک نظر ورته کتلی او ډېر تکلیفات په تیرسلی او داسې نشو چې مبتلا داسې غلطۍ داسې ګناهونه و نسلی دي چې هغه چې دو دا سوچ به کولی چې یاره موږ لاره بنده بس امید نسته بل زه خپل جان ته لکه یو خوشی باندې چې زه کوم خوشحال یم چې دو سره زه چینستم دونه مې کومه زده کړه وکړه ورسره چینستم هغې چې امید ته یو لار ضرور جوړه سله لکه داسې کسانو چې زه به سهر تېره دم لمانځه ته برچیک سلم که نه نو سینټر چې ما سټے وه که نه زه به چې کله کوز رالم زه به لاړم لمانځه ته دا کسان به ویش ول او ما ته به ویل قرآن به داسې لاس نیولی او ما ته به اشاره وکړه چې دغه دای نه تا ته دعا کوم او زه تا ته ناست یم وایي ټوله شپه ما نفلونه کړي دي بوډاګان بوډاګان به وسترګو د عشق ډکه یعنی داسې داسې ماحول مې وکتلی که نه چې هغې نه بعد به ټوله ټوله شپه زه زړه ته ناست وم چې دو سره به زه دور خپل موف سلم نو دا نه چې ما دو ډېر زیات بدل کړل زه دو ډېر زیات بدل کړم چې دو کوم تکلیفات سره بیان کړل زما چې شکر گزاري رااله
دوچې کوم رزق قدر ماته روښوله ما چې رااله چې یاره ماته الله تعالی چوره چره کړی دي. دوچې کله د رښتې راته ویل چې یاره موږ چوک پته نه کوي, موږ ته چوک لاس نه راکوي, موږ نه چوک تپوس نه کوي. هغې ما د تاسو باندې خلک چې ما آس پاس د دو قدر یې باندې وکړه چې دا چوره قدر من خلک ته او د ماځ لګي چې چوره غټه ویلیو ده. نو سیشنز کوم اوس کار داده کنه چې خامخا د ایموشنل ایلیمنټ ډېر زیاتی پچې په دې چې کله ایموشنلی د چا سره کنیکټ سي کنیکشن دې جوړ سي اغې نه بعد آتا ته توجه در کوي, اغې نه بعد اکس وایي چې را د کس د ما په خیر راغله ده, یعنی پیسو ګټلو ته خالی نه درغله دادا چې یاره ما ژوندۍ سره پرشتیا باندې دا کس سنسیر ده وایي چې یاره ما چې تبدیلی راځي. نو دا خو آن اینڈ آف دا شیان ویني, خو لکه ډېر واقعیا داسې سلی دي چې اکس مې داسې زړه پرې ټینګ کړي میسیجونه ورته وکړي. لکه بل ورځ ته یو سټوډنټ میسیج وکړ وایي سر زه تاسو ته یو وړوکی غونډې کلیپ جوړ کړم چې تاسو هغه هغه ټایم باندې ما ته دغه دغه خبره چې وکړه زه نن دغه دغه امتحان چې کامیاب شو. نو ما خیال چې دغه شیان چې کوم دي کنه اصل ماول موټیویشن دی, زه به خلکو ته موټیویشن ورکوم خو ماول موټیویشن دی چې کله زه کله داسې سکسسفل سټوریز وګورم کنه چې کړي دو خپلې خو الله تعالی ما ذریعہ ورته جوړه کی داسې ټایم باندې چې داسې درجنانو سټوډنټس داسې دي چې خودکشي په دهانې باندې وو نو به خودکشي کوله. نو اخیری ټایم چې مشوره وکړه, اخیری ټایم چې موږ ملاقات وسله, موږ ناسته وسله, هغې نه به چې کله دور ته ووایي چې یار هغه وجه نه هغې هغې گفتگو هغې هغې الفاظونو په ما باندې دور اثر وکړو چې نن زه زندگی چې دغه دغه جیته ورسېدلم. نو ما خیال چې ما دپاره دغه دغه شی به زه خدای ته ورم هلته به پیش کوم چې ما دغه زده واده مې درته چې ډېر مزدار ویژنده. سلمان بھائی دا اخیره چې به مشکوم ګران کتون کې دي دی چې لکه تاسو سټوډنټس پر خپل افورټس کړی دي او ته خپل لارې شولې خپل ترګې کار مشوله ده دی چې داسې یو طبقه ده چې ډېر کم خلک دی هغه ته توجه ورکوي. لکه الله پاک وایي چې مایوسي ګناه ده, داسې د معاشرې چې خلک دي چې دو خپل تعلیم مکمل کړی ده, جابز نه دي ملاو سلی وي ته کاروبار هیچا غی نه سه, دو دنیا نه داسې نا امیده دي چې زړه یې مړ ده. صرف اسپیشلی هغو خلکو پاره چې سبق ته څه داسې طریقہ کار ده چې دو غریبان واپس ربایدار سه یو ټریک باندې روان سي. میر صاحب دا دنیا د امکانات دنیا ده, دلته هر هغه شی کې دلی سي چې زه تا سوچ کولای سو دغه شی منه یقین ډېر زیات ضروری ده. ما چې کله لا وویل دغه دغه مطلب دا ده چې بل خدای نسته په دغه دنیا باندې ایز ا مسلم ایون نان مسلم ته زه دا خبره کوم کنه چې کله ما د یو خدای او د یو خدای په وجود ما ایمان راوړه کنه دغه نه بعد دغه دنیا چې د رزق معاملات چې کوم دي کنه دا د ما رب واخیستل, دغه نه بعد کمپنۍ اونر سی ای او دا کسان داسې دي چې دا سیکنډری دي دغه ته به خدای ما ذریعہ جوړي خو رزق معاملات ما د رب سره دي. دا یقین ډېر زیات توحید چې کله تا چې چوره مضبوطی تاک چې کانفیډنس دوره زیات سي ته چې کله د توحید لارې ماول خراب سي کنه دغه نه بعد د انسان نه د ایکسپیکټیشن لرم چې د عزت د دولت د شهرت دا به انسان ما ته راکوي. انسان به ذریعہ ضرور جوړي شي خو راکوي به زما رب ما رب علاوه ما ته چوکه دا شانه سي راکوله. اول خدا ایمان ډېر زیات ضروری ده. ټولو لیدونکو ستاسو چینل په ثرو باندې زده میسج ورکوم چې دغه داسې ایمان وساتو چې وقتی طور باندې ډېر شیان داسې دي چې هغه زه وینم نه زه په پوهېږم نه. کله د موسی علیه السلام چې کله مور خپل بچی اوبه ته اچوي نو هغه ټایم چې قرآن چې د ذکر راځي چې هغې ټایم چې د ډېر سوچ وکړو چې یاره دا خو ډېره زیاته تکلیف مرحله ده خپل بچی اوبه ته چوک اچولی شي خو د الله په قرآن چې ورته وایي صورت چې اینډ کېږي یا په دغشي باندې اینډ کېږي چې تا اوبه ته واچوله تکلیف مرحله وه تا سوچ وکړه هغې نه بعد موږ ته ټوله واقعه معلومه ده. فرعون چې کومه شجه ده هغه بچی واخلي مینه ورته راسي, فرعون زړه چې الله وایي چې کل باندې ما حکمرت ته نو هغه زړه چې مینه ورته راسي هغې نه بعد هغه بچی چې دو واخلي نو نتیجه دا وځي چې ټول بني اسرائیل چې بل څوک شبدې نشي ورکولی دا مور ورته روبولي مور روبولي هغې محل چې هغې نه بعد ټولو نه بني اسرائیل چې کوم سیف ترین ځای وو ابل نه وو د فرعون محل وو. نو د فرعون په محل چې یې مور ته او بچی ته د شهزادې زندگی ورکوله شهزاده ورنه جوړوله او مور ته حفاظت الله تعالی ورکوله خو وقتی طور باندې الله امتحان څه وو چې اوبو ته به بچی اچوي. نو الله تعالی چې کوم پلان دا هغې باندې زه تانه سو پیدلی وقتی طور باندې هغې نه بعد الله تعالی ورته وایي په قرآن چې وده چې دغه چې کوم امتحان وو دا د دغه شي دپاره نه وو چې اسلام پیلا وسي, دا امتحان د دغه شي دپاره نه وو چې دغه نه غټ انقلاب راسي, دغه امتحان دغه نه وو چې تا ته جنت چې زه د غټې درجې درکوم, دا امتحان صرف او صرف یو وجه نه وو چې تا ایمان په ما باندې مضبوط سي. کله هم مشکل وخت راسي تاسو د انامپلایمنټ خبره وکړله, بېروزګاري خبره وکړله, کور جګړې خبره وکړله, بې وفایي خبره تاسو وکړله, رشتو ماتولو خبره وکړله, نو دغه ټایم چې ما دغه دا چې یقین مې ختم سي د یقین باندې چې اول ضرب ولګي دغه شي نه ما زندگی مقصد ختم سي. یقین د الله په ذات باندې چې کوم شی کېږي لګیا د زه الله تعالی ته ستر
مور مورونه ډیر ورګرانیم نو الله تعالی ما د خیر فیصله کړی دی وقتی طور باندې دا ایمان ډیر زیات ضروری ده اغه نه بعد ورسره کوشش پکار ده نتورکینګ پکار دی نوی کتابونه نوی استادونه نوی مرګری د تاسو باندې مرګری چې خلک چور اټ کوي جان شي نو امید جوړی شي نو لارې جوړی شي نوی منزل نه جوړی شي دا ډیر زیات ضروری ده ډیر مننه سلمان ایاز بھائی خبر ډیر مزه کوي زما چې نور ډېرې مې کړلی خبرې تاسو نه مې ډېر څه زده کړلی او چونکې پروګرام وخت ختمیږي موږ به تاسو ته ډېر زیات مننه ډېره شکریہ وایي تاسو موږ ته قیمتي ټایم راکړلی موږ هغه چې مشرکت وکړی ګران کتونکو تاسو د سلمان ایاز خان خبرې واورېدلې ماشاءالله د خبرې ډېره مزه کوي کوم خلک چې کوم سنجیده دي او مخ ته فیوچر پلاننګ جوړوي او مخ ته چې جان جوړول غواړي نو دا پروګرام د شمزی سره او شو توجه سره واوري بل تاسو ته سکرین باندې د سلمان ایاز بھائی نمبر ښکاري چې تاسو ادارې که تاسو انسټیټیوټ تاسو هر څه شي تاسو ته دایره اتلی شي تاسو انویټ کولی شو او دای به کوم تاسو کوم هغه هغه ټرین کولی شي هغو ته موټیویشن ورکولی شي که تاسو چیرې بچی دوه درې بچی مې هغو ته یو لار جوړول غواړو نو سلمان ایاز خان سره تاسو رابطه کولی شو په خپل نمبر باندې او تاسو دایره اتلی شي تاسو د خدمات اصلولی شو دې سره دن پروګرام وخت ختمیږي الله پامان